یار تمہارا دکون مونی خواش ہے یہ سلخانے ہوندے دکون یہ سلخانے ہوندے دکون ہے لیکن اس میں رڑ زیادہ ہوتے ہیں سیکے پلا کشو یہ سے پخائی سیکے سے پغیوں سے پخائی سیکے پوڑے کو سے پخائی سے پخائی سیکے پاسلے کوڑی سے پخائی ہلکے تے پرسا غلات جوڑ دا پچنٹائی بدر شام دا گایو دا غلات تند جوڑ دار او گارش پائی وا گونی پیسے اڑے تا غلات تے جڑ جوڑ میر تے تباہ برباد کرے تے دہو گپ تے نو تلا کنے سلائی وکلا در پر دی دوڑے تا دیمرا ڈیر رکھے جی السلام علیکم ملگری تو تا پتہ تو چے پانی سے پیلو وے و مقابلہ لا گیا دو او مقابلہ ہے تری دو چے تھے کہ پلا کشو یہ سے پخائی تھے کہ سے پغیوں سے پخائی تھے کہ پوڑے کو سے پخائی سے پخائی تھے کہ پاسلے گڑی سے پخائی بس اولاد دوار تے تین دا چے تو ٹنچی بدر سے ڈیرے خال کے تو معلومات ہوئی چے تے دادی دی کون دا و ماشاءاللہ چے دا پیلو وینا دخ پلا تقریبا او چے دا ٹنچی بدر سے دا اوٹا دا دمر ٹنچی جے جے دا دوی پیلے بوخلے اے دغه لون دے دیکھو نی دا میر دے دی سرا کائی خبرے کائی ارسی جے تو تے پروگرام کرے السلام علیکم وعلیکم السلام شہزان خدا خبر او کو جے میش خال پو پیلو بند ڈیر مائن دے پ خیب شار اور زیو دے گائی بھی نہیں تو کتین کے توال تو سو پیغام میر کا زکا تین کے دا پیغام میر کا چن اور خور اگر کا پسار دے ہوا ہے شاہزاد پو چن ٹائی پر شہ مودی کون دا زکا تین کے دا پیغام میر کا جی تو 40 روپے کلو دا او انشاءاللہ تعالی پ دا کون پانی صاحب دا ریٹ نستا او مت ابل چ دسے خبر او کڑا وے جے پوسٹ ایسی تاکش نہ ائی جے ایک نکلا مکملر پریزر شبے پاستر کی دے او اسی میں دادی سی وتا لگا ولائی دا انشاءاللہ چ دی یو ور ارسی او تاکشنی بیا بار بار ارسی دا تو بعد تدا خبر او کا جے بعد امام انا تو دیکھی تا اور رات ہے دیکھی تا کو کوشش کام پھر دیر سر ارچا گاواں او ویلے چھ عوام پم پر ڈیر خوندی جے ساگلی دے ورا دو تو کلو اسا کا تو 40 روپے ریٹ کر گئے او دا شت تک ٹلی کے کا وقت ہے رائے کہ وتاں کہ اللہ میرا بنا دا انشاءاللہ متا خدائی پر پتے کوی او تے دے خدائی نہ ڈیر روزیاں مو دے خال کی دے پر اسا اولاد جوڑ دا پچن ٹائی بدر شام متا گایو تا اولاد تند جوڑ دار او گارش پائی وا گونی پیسے اڑے تا اولاد تے تیرے جوڑ میر تے تباہ برباد کرے انشاءاللہ تعالی چھ منا عوام یا ڈیر کوشل دا بدا خبر چے تو ریٹ یا ساو کا دا او چول دا خوڑی دی اومتا بار بار ارسی ا تے تا ڈیرا گھر کلا ویو ڈیر ڈیر شکریا دا کو مل جا پتہ پانی شاستے جی تو پتہ کون سے ماشاءاللہ چے راش دیمرا راش ہوئے چے سب سے غتان ہوئے زخ پلا چے ار ٹائم زر صدا بے زوچ کچرے دے صدقہ کڑی دو خال کے صدقات ور ماشاءاللہ دے پیلو دار ایک دا دے مشتے سیمرا کتین کی دی کا وزیر دی کا مروات دی کا بنی سی دی چ ار تیم دے نار سی دی پلر سی انشاءاللہ چے 150 پیلو یہ دا وہ امیر تک پل نے ایک سر رکھ دی استلا ماش ہے ما ایک ما خلاط تے گڑائی چھکا ہے وہ بنا خبر دا چ مو انشاءاللہ یہ دا پے کے چلا ولائی دا چ ہار دی کندور ہار سرائی دا چ 1 کلو چولے پو کیر سے پخاوی عموماً اس صوبے تو والا گورے جب وہ کلو تو 850 روپے خرچہ تھی وہ 3 کلو چولے ہونا روستائی تھی مجھے بھی ان شاء اللہ 850 روپے دے تو 3-4 کلو پکے چولے بھر کما یہ ہمیں پکیر سے ہونا خواہش بھی تکلیف میں نہ ہوئی وہ بل بے شاعری ہوئی شاعری بھی رکھو تو ملا یہ حال کے دادا پہ کہ جا بھر کما ایسے چھے امون دی کون نہ دے دی کندورا کڑائی اردو میں بات کرو یہ دکان کدھر سے یار اردو نہیں سمجھتی نہیں کی نہیں سمجھتے کہ اسکول سے پکڑے پڑے نہیں پٹھان لو گے بھائی دوڑ لو گے نہیں پٹھان نہیں ہے پنجاب سے آ رہا ہے اسلام آباد کراچی ملتان ادھر چاول ماول والا ماولا پنجاب میں چاول کراچی میں کس جگہ میں بھی اس طرح چاول یار تمہارا دکون مونی خواش ہے یہ سلخانے ہوندے دکون یہ سلخانے ہوندے دکون ہے لیکن اس میں رڑ زیادہ ہوتے ہیں اس میں اسی لگا ہوا ہے لوگوں کو بہت سہولت ملتی ہے ایک بات یہ کہ 240 روپے کا کلو 3 فٹ ایک چاول ہوتے ہیں یار میں ہم تم سے ناراض ہو ذکا چاہیے ادھر تو سوار لی مار لی خوڑل کرتا ہے نہیں ناراض نہیں ہونا ہم سے ناراض اس لیے نہیں ہونا کہ ہم تو لوگوں کو بہت ایسے لو سوائی دس لو سوائی کا دو شب سے جلتا دو مجھے پہ کچھ حال کے تلا گولے جی مجھ سے رہا ڈیرے حال کے رابطہ وکڑا چھے
میشته چوالی رو کاو چی میشه تیور چوالی رو کاو چی میشه خرطوی همیش خلق ته انکار کړای دا اس هر تړ ته بیا دا اپیل کو کدی جی کندور دا کدی د اوټر ولدا کدی د گاڑی ولدا چې بده دا په حق چوالا په 40 کیلو ورکو دای دا په بدر شي 320 روپے کیلو چلاوای شي همو په نوم دا چلاوی په 320 روپے او جدای چیر ته دا وړی پیلو خري دا وړی پیلو په باندې ډېر پړ دی ولا کې خو مین برانچ دا غځه دا وړی بل دا وړ نشته چې چیر ته دا وړی پیلو خري اول ته ریډ پښتنه وکړه دا ور 240 روپے کیلو دا دې 240 نه چې کیلو ګرونی ا دا ور نشي کدای دا ور مین برانچ چو برانچ دا ا مین ټن چای بازار دا چې دې هه برانچ کم اس کم 6-7 سال وشول الحمدلله په 240 کیلو خرڅو ای بر خدای ډیر جوړ خرڅو مو دا خدای پاک ډیر څه پښو کوي اس ما ولي دا ډبل تھیټر دی ودا راغلا مالګری دې تو څه دی دې کاندور خبره ورولې دې دوی سره میټ گپ شپ لګاو گپ شپ مې پتا باندې اترو لګاو چمینو چې دا ویډیو وکړل شي مې مشه سمره مې سپر وډی نه دی هغه دې پراپې کې دا و چې دا ټانچی په درشه مې انتما ټانچی دو چې خپل سٹارټ شه ماته و چې دویپ ګلې بو دې غلون دې دې کوندا چې څه کې رابطه و سره کوي ان شاء الله ټیس یو کې پیلو ټیس یو کې چې رغ در لګې پیسې ورکې چې بنې در کې بعد به دا غا څه اونسی زونه سره یو دنګا یې به پټاګر وای دې ډېر پیلو یې دا و ویل پیلو یا دا و سره و بل اسلام علي ساري سلام انګريزي شان درته هري سلام پنګل ریس دا یې ریس ریس کا ریس کا ان شاء الله دا یو بل دا پیغام د خلک ته پېښ کوم چې دا خدای په پادل سره په جنټای بازار شي میر دا غایو برانج دا دا دې دا وړ په نوم مشاعر دا او بیا امیر په نوم مشاعر دا او دې ان شاء الله دا کو سیاوي دا کوم چې هر څه کدي کان دوروي کاته گاڑی ولوي کا په حال لیول باندې 240 روپے کیلو به زوير کوم او بغیر غا دای ته په بازار شه په 2.5 سوا په 3 سوا په 3.5 سوا به دنا خرڅيږي ماشا شو بیا دا غا چا ولې دنا بیا واپس کوي شه بغا 240 ماشا الله چې دغه غپ ته نوستلا کنه سلای وکلا تر پر دې دواړه تا دمر ډیر راګی دی